مونبا دغ كانونا دي لي تسلوت سخا خلاصو دي كانونا دي مالي من عبيد دي تمويلي وربندي وسليه اخلي مهمات اخلي مجنون اخلي دي اتشد ولا سوالي بيو برخه كي دبرو سكرو يو كان دي شي اوس محل تر دايشان استفاده كي او دا باكستان ته انتقال وي نو په اوسې مو کې چې دوی د افغانستان د ملي منافعونه یا د افغانستان د ملي ګټو نه دوی نه وړه ګټه اخلي ان شاء الله دوی دغه ملي منابع به مالی منابع به ان شاء الله قطع کوو او هغه سیمې به دوی موجود څخه ننګرهار کې چې ډېر کله عملیات شوي دي هغه سیمې چې ګټل شوي دي بیا حکومت پریښې دي نو دا ځل څنګه تاسو کولی شئ چې دغه قانون د تل لپاره وساتلی شئ کله چې زه ننګرهار ته راغلی یم داسې بېلګه به تاسې ونه لرئ چې کومه سیمه چې موږ ورباندې عملیات کړي دي او د مخالفینو یا د دښمن له وجود څخه پاکه شوې ده هغه سیمه بیا د مخالفینو په ولکه کې لوېدلې وي. په چراګا مې ډېر ښه مثال دی او اوس چې کوم عملیات په کوټ اچین نازیانو اواز کې مینه کې روان دي زه تاسو ته په اطمینان سره ویلی شم چې هلته به زموږ وسلوال پوځونه د مخالفینو هغه قرارګاوې یا د دوی هغه پټنځایونه یا د دوی روزنځایونه دوی دوی وسلتونونه چې هلته وجود لري هغه به انشاءالله پاکیږي او هغه سیمې به انشاءالله ساتل کیږي. په زیاتو سیمو کې د ننګرهار د کانال زیتون هم د وسلوالو په پنجو کې دی او هغوی ته یې پیسې اخلي. زیات د داسې سیمې هم شته دی چې هغه د حکومت د تسلط لاندې دي خو وسلوال طالبان یا نورې ډلې ته تقویه کیږي د دې په اړه به څه کوئ؟ داسې سیمې چې زمونږ د وسلوالو ځواکونو یا د امنیت په ساحه کې دي او تر حاکمیت لاندې دي هلته خو به هېڅکله داسې نه وي خو په فارمونو کې په یو ډول غیر مستقیم ډول سره زمونږ اطلاعات دا ښیي چې د فارمونو د ځینو اجارو څخه په غیر مستقیم ډول سره طالبان ګټه اخلي. د همدې دپاره و چې ما 500 کسیزه قطعه پیشنهاد کړه او ولسمشر د هغې منظوري ورکړې ده چې په نږدې راتلونکي کې به دا قطعه تشکیلیږي او بالاخره د کانال د مځکو او د فارمونو د کرنیزو فارمونو او د زراعتي فارمونو ساتنه به کوي. نو په یو شکل له دې فارمونو څخه هم دښمن تغذیه کیږي او له هغه نه ګټه اخلي. نو موږ ځکه دغه فیصله وکړه دا پرېکړه مو وکړه چې باید دلته د مخالفینو مالی منابع چې په غیر مستقیم ډول سره وجود لري هغه پای ته ورسوو او د دوی له ولکې څخه دغه زراعتي فارمونه وژغورو.